السلام عليكم ویلکم صبح کرے پوٹی کے نال میں دوست کرے پوٹی کو اپنے موشا کو پچھڑے رہو نکلی دسو اور جس سخت تڑی شو دو کھلی ملی نہ بوندی دو کم اس کم دو ریزی کیدا دو ڈیٹ مشن نہیں کو مسوش کرا کرو دولس بجے شو ریزی 10 بجے میچ او تو اس دولس بجے شو مش مو کٹو بس کوارٹر فائنل میچ ہو ریڈی نیوز نے پلے پاس ٹیم ہو بس اگے نا یونیم سو مو تکڑی ہو 142 بنے وینو بس ميج مو اوغر كوارتر فاينل ميج سيمي فاينل تا ميموريال تورنامنت كي سيمي فاينل تا مو هو تو ها نو باسو راوني بارا بجيري تقريبا 10 بجي دي ميج راكاو شي غدودي كوما غوتا وكمرا دا شي عمر نواز نه را تیر عمر نواز خدای مو دي توي نظر نه غوسو تي دغه له روان موټر سایکل دي بان کو زالما پورا نظر دي ده خا تیر اپ تیر ا دي سخت دي دبلشا
بوله در بونی رولو بس خو ګورم مرنوزه نظر دی اول موټر سایکل دی سالم روغ موټر سایکل دی رته باندې کو دا دی پورا کوت یار یار دا وی دی پانچو نظر وولو کزا شیخ او جی پور دی و پور دی ورسه سپیدانات نه تور تا کړه دا مرنوز نظر وولو يا مرنولا يا ترى كومين بيليكو تشيتا سيوسا كوردا سي زاد انا بارا تيو دوسا جنگیر دا شکر الحمدلله چې په خیر راو رسیدو دا مرنوازه ته نظر وو او خدا الله خیر کو دا ونیسه دا دا به راو دا ها بس کری ته دغه راو رسیدو لغونه کې په تربار اٹیو پوری په دته پکې ریکارډینګ وکړو کچ سیګنل یې خپل پورا وی خو بیا به کوری جو گره و کنوی بیا با ویڈیو بانده بی وزا غده خانزوم پا کرالو سکشتا خونه لکه خانزو راشد خو خانزو آرون پا کناست دوا سلامو با خیر آرون اسلام علیکم کنترول مسافر و دوا سلام و علیکم سلام موتر سفزرلند را پوری سلام پا نیکی کن ومرو یو لگه بس خانزو پا خفل دیبته ده توده را وستی دی موږ به د خیر سره لپاره بازار ته ځو نن سره اوسې کوریج ډېر کوو د خیر سره خیر ننیا ننیا صحیح صوب دی وعلیکم السلام امین علی خٹک فرات خٹک شاید علی دانیال خان چی تا لگا ارون در پسی خان دی مرنوازی در زمان آمیر پتھان سکه سم علی دا بازار پوری میچ نہ رولو شکور کی میچ ہو مگاٹو ہاں پین دے پا بیو تے لوڑو بیو والتا نووی کی دی جڑیو سو زاکیر ہو دا و شہید ہو ہر دی بی امین علی گھٹا بلکل جی دا پودانا دا روز غوز غلے شو کنا گورا ہاں رغری راگا دا غلے شو نواز کترانا تو بیلون تا نخری بیچ دے اوز به ورجام هم کودی خیر اصرا بعد از سیف بیدون را غیری گره آه علاقه جی سکی میچ موگا چی رن که موگا تو میچ سیوی پینل تا اوز دقا جی رول ولگا آه ها یوسف علی شاه خطک یوسف علی شاه که سلام علیکم السلام وہ کنه یره په 10 بجې نه نیمه میش راکړه او دغه په 12 بجې خاتم شروع لو یو کوټلې نه مو غټو او سیمی پینل ته وو په شاکوټ کې ټورنمنت ته او ما جمعه زه تر نه جوړ شو بس کیدای شي سیګنل یې اپتا کورو کې یو نه کی خو تر دغه ځای پورې مو ریکارډینګ پکې وو
خير شو استاذ؟ خير طبيعت خلي بجلي نبي وبيل روسين وغوضاك خوشال لك انا زغا ده يمو يسكول بانده وتقريبا سچو بيسو روپے بيل رغا ده ويلي جي جوتياني دي سكولينو جوتياني دي ها دغه بازار ته پکې رود وها بازار ته وګوره شربت یې لګېدلې دي د خیر افرا خیر خیر مې دي هارونه چو بیسو یو راغلی دی سکول والا په بند سکول باندې او بل چې کوم دی بل تقریبا 1800 بل راغلی دی روله که څنګه بازار باندې تقریبا اکبر دی هر سوس څنګه روګ نه بس وځم راځم هلکه بیا دغه بازار دی بس بند دی هر دی وي تاسو خو بهرال یې چې کې مو ګټو دمره قبر یې په وکوځي چیرن کې مو ګټو کیچونه یې وغورځو آخري یک بول چی پوتی و میسی کو با سیدی علیکا شاشقی سه شیر خاتم کن دور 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 کباب مباب تیرا غسله او کبیا دی او چې مور ولا بیا بده خیر نمی بازار بازار دی ټول ته سلامونه وړه کنه او وړه ته بیګمو یا نت کی ویر کړه حالګه کسو کین وړي خوره کسو کلوچی خوره او کسو خټکی خوره کسو کمونه خوره لنګړه هم ده تونسا هم ده پیر هم ده خورمړې دي سیوون دي شتالون دي جامن ده کیلی دي زردا ده او دغه پکې پاد نه لګی جدا څه شي مشپته ده ها رکشه مړه او دغه مولیک ده دغه مولیک ده شیرالی ته مبارکی او سید علی ته دواړو دواړو مبارکی به پکې وایا آخری سخت شو کنا بارہ بول چوبیس پوتی ہوئی آخری ایک بول چی پوتی شو نہ مڑا بل کے چھو غردو سمیر آسان کے چھو غردو پیل پیل دلو دو خواہ بس دا غلق ہونے کے دیر یہ بازار کوریج ممدتا فکیو کوز بہ روان شو دی خیر افرسو دا ہونے کے دا غزے کی مقار دے بیا به بل نوي کلیپ سره بیا دې ریژ وکړي کې بیا دغه د ورځې راغلي دي کله وریشي کله رڼا شي میره شاکوب نه تر کوټي ګلان بازار پورې مو دغه پکې کوریج ډېر په امید ده چې خوښ به مي ټولو ته مو یې درب نه ډېر دوا سلامونه انشاءالله بل نوي کلیپ سره بیا دې ریژ تر هغې پورې الله حافظ الله پامون.